د کندهار د ملي شلسون ډیر درنو لیدونکو السلام علیکم. نن چې هر شنبه د 1300 نیم هجری لمریز کال د سرطان چونګاښ د میاشتې ومه د کوچني اختر څلورمه او د جون د میاشتې 28مه نیټه ده. پتم لیدونکو ساس پام راګرځو د نن شپې خبري مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهم خبرونو سر ټکی. کندهار والی وایي هند ته دې د بازار د غوښتنې په اساس صادرات وسي. په کندهار کې د اختر څلورمه ورځ هم په میلو خوشحالي ولمانځل شوه. او د هلمند لپاره د پولیسو نو ګمارل شوو قمندانانو په دنده پیل وکړ. اوس هم بشپړ خبرونه ویان عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. کندهار والی وایي هند ته دې د بازار د غوښتنې پر اساس صادرات وسي. کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا دا څرګندونې د چهارشنبې په ورځ د یو شمېر سوداګرو سره د لیدنې پر مهال وکړې. په دغه لیدنه کې کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا همداراز له سوداګرو غوښتنه وکړه چې هندوستان ته د صادرېدونکو میوو بسته‌بندي دې په معیاري ډول ترسره کړي تر څو د هندوستان او افغانستان ترمنځ د هوایي دهلیز پروژه بریالۍ سي. ښاغلی ویسا همداراز سوداګرو ته سپارښتنه وکړه چې د صادراتو پر مهال تعادل په نظر کې ونیسي او د ټولو سوداګرو یوه اندازه میوې هند ته ولیږي. په دغه لیدنه کې سوداګرو ژمنه وکړه چې د خپلو صادراتو بسته‌بندي په معیاري توګه ترسره کړي او د سوداګرو ترمنځ به تعادل ته پاملرنه وکړي. بشپړ جزئیات عزت الله عزت په ریپورټ کې. تاجران باید د تازه او لندې میوې او نورو توکو د صادراتو پر مهال بسته‌بندۍ ته جدي پاملرنه وکړي. د کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا چې د چهارشنبې په ورځ په ولایت مقام کې د تاجرانو او پانګوالو سره لیدنه درلودل د معیاري تجارت پیاوړتیا، هند هیواد ته د کارګو د لارې د باکیفیت مالونو د لیږد او معیاري بسته‌بندۍ باندې ټینګار وکړ. په یاده لیدنه کې چې د ولایت مقام د غونډو په تالار کې ترسره سول، د هیواد د سوداګرۍ عمومي خونې مرستیال حاجي محمد یونس مومن، په کندهار کې د یادې ادارې مسؤل حاجي نصرالله زهیر او د بیلابیلو برخو په لسګونو تاجرانو برخه درلوده. د افغانستان د سوداګرۍ خونې لومړي مرستیال حاجي محمد یونس مومن د هند او افغانستان ترمنځ د هوایي دهلیز د لارې د تجارت د اقتصادي اهمیت او د دې لارې د پرمختګ په هکله هر اړخیزه معلومات وړاندې کړه. نوموړي وویل د سوداګرۍ خونې عمومي ریاست تلاش کوي چې د خپل حکومت سره په ګډه روان اقتصادي حالت لا هم مثبت خواته بدلون ومومي او د نړیوالو سره سم سالم رقابت ته ځان ور ورسوي تر څو په صادرات او واردات کې افغان تاجران معیاري تجارت ته لاسرسی پیدا کړي. ښاغلی مومن وویل دا چې د هند سره د کارګو د لارې د تجارت زمینه برابره سوې یو طلایي چانس دی او هغه کمبوتات چې شته باید دولت او تاجر یې په ګډه حل کړي، هغه که په هوایي ډګر کې ترانسپورټي، امنیتي، د بسته‌بندۍ او یا نورو برخو کې موجود ستونزې دي تر څو په منظم ډول اوسني هوایي دهلیز لار د کامیابۍ تر سرحده ورسیږي. په یاده غونډه کې د کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا هم پر دې خوشي وښودل چې د نیکمرغه د کندهار هم هند هیواد ته د تجارت لار پرانستل سول. ولی غوښتنه یې دا وه چې باید په تجارت کې صداقت، معیار او عدالت په نظر کې ونیول سي تر څو باکیفیت او ښه جنس نړیوالو بازارونو ته ور ورسیږي، ځکه د هغه ځای تجاران هم باید دې ته تشویق سي چې دلته تجارت ته مخه کړي. والی وویل هغه څه چې په ولایتي ادارې پورې اړه لري هغه به په سملاسي توګه ترسره کوي او هغه څه چې د ګډ کار د لارې شونې وي ورته به په همغږۍ جواب ورکوي. په اخر کې ښاغلی ویسا هیله څرګنده کړه چې دغه تجارت به د آسیایي هیوادونو څخه امریکا او اروپایي هیوادونو ته لار پیدا کوي، ځکه د افغانستان په تېره بیا د لوی کندهار میوجات د کیفیت او قیمت په اساس خوندور او د مارکیټ لرونکي دي. په ټولنیز چارو کې د کندهار مرستیال والی د حزب اسلامي د مشر سره د سولې په اړه هر اړخیز بحث وکړ. په ټولنیز چارو کې د کندهار مرستیال والی حاجي غلالي د سګری او د حزب اسلامي مشر انجینر ګلبدین حکمتیار د خبرو پر مهال د حکومت د ملاتړ او پیاوړتیا ترڅنګ د سولې پروسې په اړه خبرې وکړې.
جغلالی دستگیری شغلی حکمتیار ته بلنه وکړه چې کندهار ته سفر وکړي او دلته د دیني عالمانو، قومي مشرانو، مدني فعالانو او ځوانانو سره وګوري. د حزب اسلامي مشر انجینر ګلبدین حکمتیار په ټولنیز چارو کې د کندهار د والي د مرستیال هڅې د سولې او ملي یووالي په برخه کې وسیلې او دغه بلنه یې په ورین تندي ومنل. شغلی حکمتیار وویل ډېر ژر به کندهار ته سفر وکړي او هلته به ځایي خلکو ته وینا هم وکړي. دواړو لورو دا څرګندونې د اختر د مبارکۍ پر مهال وکړه. په کندهار کې د اختر څلورمه ورځ هم په ډاډمن امنیتي فضا کې ولمانځل شوه. د کندهار ښار ولسوالۍ او نږدې ولایتونو په زرګونو میلهوالو د اختر څلورمه ورځ هم په کندهار کې د خوښۍ د پروګرامونو په لمانځلو سره ولمانځل. میلهوالو د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو هڅې او کوښښونه هم د امنیت په ټینګښت کې وستایلې او د هغوی څخه یې مننه وکړه. هغوی همداراز پر وسله والو مخالفینو هم غږ وکړ چې د جګړې خلاص واخلي او د حکومت سره یو ځای شي، د هیواد په جوړولو کې برخه واخلي. باید وسي چې سږ کال په افغانستان کې د کوچني اختر شپې او ورځې بې له کومې امنیتي پېښو پای ته ورسېدې. کندهار ښاروالۍ د غازي پارک قراردادي نقدې جریمه کړه. د غازي پارک قراردادي وروسته له هغې د کندهار ښاروالۍ لخوا نقدې جریمه سو چې د لایحې څخه سرغړونه کړې وه. دا قراردادي د لایحې څخه خلاف زیاتې پیسې د خلکو څخه اخیستې. د کندهار ښاروالۍ د پلشتین مدیر او د ناپیاغ وایي دوی د جریمې تر څنګ جدي توصیه ورته کړې تر څو په راتلونکي بیا داسې څه تکرار نه شي چې د ښاریانو د ازار سبب وګرځي. او د هلمند لپاره د پولیسو نو ګمرسو کمانډانانو په دنده پیل وکړ. د کورنۍ چارو وزارت په وړاندیز او د جمهور رئیس د حکم پر اساس ملفاسوال محمد داود ترخیل د 1515 بوسون کمانډان او ملفاسوال عبدالغفار صافی د امنیه کمانډان په توګه ټاکل شوی دی. عبدالرحیم مطمئن نور حال هلمند څخه راکړه. د هلمند لپاره د نو ګمارل سو کمانډانانو د پیژندنې مراسمو لپاره د کورنیو چارو وزارت امنیتي مرستیال ستر جنرال مراد علي مراد په ګډون د دې وزارت یو شمیر لوړ پوړي مسؤلین هم هلمند ته راغلي وو. د 1515 بوسون مرستیال محمد رحیم چخان سوري راغلي پلاوي او نو کمانډانانو ته شرغ لاست وایه او له مرکزی حکومت څخه مننه وکړه چې د امنیتي وضعیت شوال لپاره یې دغه پریکړه کړې ده. د کورنیو چارو وزارت امنیتي مرستیال ستر جنرال مراد علي مراد د خپلو خبرو پر مهال له مخکني امنیه قمندان پاسوال اغا نورکینتوز او د زون سرپرست مل پاسوال محمد رحیم چخان سوري څخه مننه وکړه چې په ډیرو سختو شرایطو کې هلمند کې خپله دنده سرته ورسوله. شغلی مراد ویل د دې تازه بدلونونو په حق له حکومت خپل تصمیم نیولې تر څو په دې ولایت کې امنیتي وضعیت او د پولیسو په لیکو کې پراخ اصلاحات رامنځته شي. برتون اطمینان میتیم هر روزی کې گذشته، هر روزی کې بگذره، شما به پختگی خود میرسین. هیچ کسی حق تصمیم گیری را راجع به شما نخواهد داشت. هیچ کس ای فقط اطمینانی هست از طرف رئیس جمهور افغانستان دکتر صاحب غنی. غونډه کې هلمند والی حیات الله حیات د حکومت له دې پریکړې د هرکلي تر څنګ د کورنیو چارو وزارت له امنیتي مرستیال ستر جنرال مراد علي مراد او ورسره راغلي پلاوي څخه مننه وکړه چې د اختر په ورځو کې هلمند ته سفر وکړ او دلته د دې ولایت د وضعیت شوال لپاره لازمې سپارښتنې وکړې. نظامي ملکي که په دې پیښه کې پړل او ګرام وګڼل شو، هغه به عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي کیږي او خپل جزا به ګالي. په دې غونډه کې د ولایتي شورا رئیس محمد کریم اتل هم د حکومت له دې پریکړې هرکلی وکړ او غوښتنه وکړه چې د امنیتي ځواکونو په لیکو کې دي د شهیدانو او ټپیانو حقوق او امتیازات پر وخت اجرا سي. که زه په سنګر کې خپل اولاد شهادت ته ورکوم او زخمی کوم د دې وطن دپاره او خپل لاسونه پرې کوم، خپل تن نیمای کوم چې هغه زما اولاد دی، ولې دغه حق او حقوق هم غواړم. غونډه کې د 1515 بوسون نوی ټاکل سوي کمانډان مل پاسوال محمد داود ترخیل او امنیه کمانډان مل پاسوال عبدالغفار صافی د خپلو خبرو پر مهال د هلمند والی په مشرۍ د نظامي شورا سره د کلیک همغږي ډاډ ورکړ. نمایندګانو ولایتي شورا رئیس صاحب د ولایتي شورا غړي لته ناستې، د دوی همکاري ډیره لازمه او ضروری ده. زما طرحه بدای چې موږ به د والی صاحب تر مشرۍ لاندې هغه امنیتی جلساتو کې مشترک تصمیمونه د هلمند مخکنی امنیه کمانډان پاسوال اکانور کې توز بیا وویل چې د خپل ماموریت په لړ کې د هر ډول مسایلو پاک له ولسته د صبر کولو لپاره حاضر دی. اگر یک افغانی و یک دینار، اگر به عزت آبرو و وقار مردم هلمند، اگر کنتوز دست روزی کرده باشه، کل دیگه اعضای رهبری پلیس ما و ملت هلمند اینجا قرار دارن. تر غونډې وروسته دواړه ټاکل سوي قمندانان پر خپلو څوکیو کښېنول سوه او ورته په چارو کې د بریالیتوب دعا وسوه.
دا که هر دم لیټل زندور درنو لیدونکو زموږ د نشوي خبرې مجله پرم جزای پاتره سیر لمنته مننه شش په مخ کې ولري.